أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Batkhela Malakand حاضر یم ستاسو سره د MS PowerPoint په لاست لیکچر کې چې کوم ډیر زیات امپورټنت دی او دا لیکچر نمبر 5 دی. په دې کې به ګورو ان شاء الله چې کوم ریمیننګ کمانډز هغه په تفصیل سره وایو. د دې نه مخکې مونږه پروجیکټ بیس باندې پریزنټیشن شروع کړو او هغه پریزنټیشن کې مونږه وکتله چې په دې کې مونږ مختلف ډیزاین راوستله، د هغې ټرانزیشن راوستله، انیمیشنز راوسته، په هغې باندې مختلف سلایډ شو مونږ اپلای کړله. اوس په انسرټ کې زمونږ ټیبل راوستی وو، په خپل سلایډز کې پکچر راوستی وو، کلیپ آرټ هم راوستی وو، سکرین شاټ هم راوستی وو، شیپس هم راوستی وو، سمارټ آرټ چارټ هغه هم بیا هایپر لینک کړي وو، د هغې هم ټکسټ باکس راوستی وو. اوس په دې سلایډز کې به مونږ په ننني لیکچر کې وایو چې د دې هیډر ان فوټر او ډیټ اینډ ټایم او سلایډ نمبر دا به مونږ راولو. خو دا خبره یاد ساتل پکار دي چې دلته د هیډر ان فوټر او د هغې سره سره ډیټ اینډ ټایم او بیا سلایډ نمبر دا درې واړه یو کمانډ دي، دا یو ځای ته راځي، یو مقصد دی. او دې مقصد دا دی چې زه په هر یو سلایډ باندې د هغې ډیټ اینډ ټایم راوستل غواړم. ډیټ اینډ ټایم فار ایگزامپل زویمه چې هغه د اپډیټ اتوماتیکلی شي او یا د فکس شي. که اپډیټ اتوماتیکلی شي نو هغه به په خپله د ډے بای ډے چې کوم ډیټ چینج کیږي نو د هغې سره به دا چینج کیږي. که دا زه فکس والمه نو نن 4 دسمبر دی، سبا هم 4 دسمبر وي، میاشت پس هم 4 دسمبر وي. خو نه دا اپډیټ اتوماتیک اخلم دویم چې دا ډیټ دی په سلایډ باندې د کلندر مطابق اپډیټ کیږي. بیا موږ وایو چې سلایډ نمبر پکار دی او پکار دی فوټر کې څه پکار دی. سیم چې دا ډیزاین بای اس ان نثار اپ بټخیله ملاکنډ دا دی په هر سلایډ باندې اتوماتیک په خپله باندې راشي. دا ما اپلای ټو آل سلایډ کړل، چې کله اپلای ټو آل سلایډ پې کړله نو دا به اتوماتیک هر یو سلایډ ته دا سلایډ نمبر په خپله باندې اپلای شي. دې لپاره زه اوس آن سکرین کیبورډ کولاوم چې تاسو دلته په نظر باندې راشي چې مونږ دلته F5 کی پریس کړو، دا سلایډ شو شوله. نیکسټ تاسو دلته کتی شئ چې دلته دا ډیزاین بای احسن نثار آپ بټخیله ملکند راغی، دلته ورسره دلته هغې هغه سلایډ نمبر راغی او په دې ځای باندې دلته زموږ سره د 4 دسمبر 2021 د هغې سره ډیټ ورسره هم راغی. نیکسټ خو دا یاد ساتئ چې د هر یو سلایډ ډیزاین د ډیټ اینډ ټایم د سلایډ نمبر هغه ځان نه ځان لري. اوس دلته سلایډ نمبر 2 دلته دی، ډیټ په دې ځای کې په ټاپ باندې دی او ډیزاین بای اس ان نثار بالکل په باټم باندې دلته موجود دی. نیکسټ کما د سلایډ نمبر 3 دلته دی، ډیټ یې دلته دی او د هغې کم چې دغه دی ډیزاین بای نو هغه لاندې راغی. نیکسټ دا نیکسټ د هر یو اوس تاسو کتله سلایډ نمبر او دا ورسره اتوماتیک په خپله باندې راغی. اسکیپ مې پریس کړله، واپس بیا خپل ځای ته راغلم نو دې ته ویل کېږي سلایډ نمبر. اوس موږ غواړو چې دې سره دلته ورډ آرټ راشي. فار ایگزامپل زما یو ډیزاین دا خوښ شو، زه چې په دې باندې دلته زه لیکل وکړم مولیکو ویلکم ټو BFIST بټخیله دا مونږ ولیکله او دلته په مزبانې دا ایډجسټ کړه. دا کار چې ما وکړو دا د ورډ آرټ نه ما وکړو نو دا ورډ آرټ باندې تاسو مختلف لیکل راوستی شئ. بیا په انسرټ کې زمونږ سره څه ابجیکټ پکار دی، مطلب څه تصویر پکار دی یا زمونږ ساین پکار دی. زه یم چې یاره زه خپل ساین په دې ځای کې راوستل غواړم. تاسو ګورئ ما په دې پیټ میپ په ترو باندې دلته خپل ساین راوستو. دا کار چې مونږ کوو دا د ابجیکټ په ترو باندې مونږ دا کار وکړو. بیا نیکسټ څه ایکویشنز که مونږ راوستل غواړو دا ایکویشن راوستی شو.
غوا د پاسه ایکویشن موږ دا لیکو چې دا غوا لږ غټ شي بیا دلته راغلو انسرټ ته په دې کې څه ویډیو فایل راوستل غواړو ویډیو فرام فایل دلته وګورو که زموږ سره دلته چېرته ویډیو فایل وي نشته ډیسکټاپ باندې به وګورو فار ایگزامپل زه یم چې دا ویډیو پې راوله دا ویډیو پې راغلله دا زه یم چې بالکل ډسپلی کا F5 په پریس کړم نیکسټ نیکسټ next next دلته دا ویډیو چونکې ډېره غټه وه ما پوره په دې کې رانویستله تاسو شارټ غوندې ویډیو چې دي هغه تاسو په دې خپل پاور پوینټ سلایډ کې دې ځای نه ایډ کولی شئ یا که تاسو آډیو فایل دې ځای نه ایډ کول غواړئ چونکې زما سره دلته په سیسټم کې اوس اویلیبل نشته دی دې وجه باندې آی ایم ساري چې ما په دې کې ایډ نه کړی شوله خو دا استعمالیږي د دې مقصد دپاره چې فار ایگزامپل زه یم چې اولنی سلایډ دی او په دې باندې دی بسم الله الرحمن الرحیم راشي یا تلاوت قرآن پاک تی راشي نو هغه به زه راشم آډیو فرام فایل هغه آډیو فایل به زما سره په ډیسکټاپ باندې پروت وي یا په ډي کې پروت وي یا په سی کې پروت وي یا په مای میوزیک کې به پروت وي میوزیک کې به پروت وي د هغې ځای نه به دا موږ راوچت کړو چې کله راوچت کړو نو هغه به دې سره ایډ شي او بیا چې کله سلایډ اړومه نو هغه به اټومیټیک په خپله باندې د دې سره راځي امید لرم چې دا کم پاور پوینټ پروګرام مونږه سټپ بای سټپ دلته په 5 لیکچرز کې ریکارډ کو دا به تاسو زده کړی دې نه به زده کړم کړي تاسو به انجوای کړی می او دا به په هغې باندې به تاسو دغه شانتې پریکټیکل یو پروجیکټ بیس پریزنټیشن هم تاسو کم از کم د 20 سلایډز جوړ کړئ about bright future جوړ کړئ about my village جوړ کړئ about پاکستان جوړ کړئ about your favorite hobbies جوړ کړئ په دې باندې کم از کم د 20 سلایډز پریزنټیشن تاسو جوړ کړئ او دا مختلف آیټم چې پکې مونږ کم ایډ کړله ټرانزیشن نه د انیمیشن نه د سلایډ شو نه د پکچرز او د کلپ آرټ نه د کارټونز نه د ټیبل دا پکې تاسو ایډ کړئ او بیا مختلف سلایډز چې یو بل سره هایپر لینک هم کړئ امید لرم چې تاسو به دې نه کافي زده کړه کړې اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان